دا ته وای جی چې څنګه پاکستان مسلم لیگ نون چې هر یو ورکر دی کاغه امیدوار دی هغه پار ځکه اعلانات کې هنري وای چې هغه په سوګیس کې لوی کار کړي کته سو لوی کار کړي دی لوی افتتاګان تاسو کړی دي نن هم بیا هم د پی ټی آی چې کوم د ایم این ای ګان دی ایم پی ګان دی هغه نن هم افتتاګان کوي ګیس بیا ولې نشته په سواد کې لوډ شیډنګ دغه سلسله روانه ده افسوس خبره چې د سواد بلکې ټول ملاکنډ ڈویژن چې کوم بنیادی مسله وه د ګیس ورکوټه پایپ او ټول ملاکنډ ڈویژن ته راغلی وو هغه مسله ما حل کړې او هر څه په ریکارډي او ټول خلک یې هغه پایپ لګېدلې چې هغې ته ما 12 inch پایپ د 3.5 اربو روپو په لاګت سره تر سواد پورې منظور کړی او زما په دور کې هغه صرف معمولی 1 کیلومیټر ځای پاتې شوی ول د آثار قدیمه او د ډیګرام سره هغه څه ایشو جوړه کړې وه او اوس هغه ایشو هم حل شوې ده نور پایپ لګېدلې او ټول 98 کیلومیټر پایپ 98 زه اوس دا ویم چې یاره افسوس خبره چې کوم نوې ریلیف پی ټی آی والا چاته نشي ورکولی چې کوم زوړ ریلیف د خلکو ته میلاو شوی دی نو هغه هغې کې سر رکاوټ دی هغه ولې نه استعمالوي که هغه 12 inch پایپ سٹارٹ شي نو په دې ملاکنډ ڈویژن ټول کې به شمولي سواد د لوډ شیډنګ نوم به هم نه وي او دومره پریشر دباو وي چې دا خلک د اسلام آباد نه متخه ګیس میلاویږي موږ داسې انتظام کړی اوس دغه سلسله میں اگر اسٹیشن میں آپ چیک دارا کی جو کڑے ہو اس پہ وہ تختہ مختم جان لگی نو سمر تکلیف سرا سلور کال ماغل جو دو جہد کڑے عدالتوں دا ستن ہو دے مقصد دے بارے میں جو کڑے دل لوڈ شیڈنگ کم نہ کم شی او دلتا کم دا وولٹیج مسئلہ جرا غا حل شی ماشاءاللہ او سٹارٹ شوے اس دا گیس دوی تے بقار دی دا مخو دا حکومت پاور کی نہیں ہو س منصوبہ منظور ول نہ واڑی س 500 روپے ل ورک ول نہ واڑی منصوبہ لڑی منظور شوے دا او پائپ لگے دلے او سواد بلوگرام تر رسیدل چې اوس رسیدل نو دا غي انرجایز کول کې دوه کم تکلیف ته ځای انرجایز چې یو شوی کار صرف پایپ آن کول دي او پان کول کې هغه ته هم دومره تکلیف ته څنګه چې وبو پایپ دی هغه وبو په راغلي دی وانه کې بس چې صرف سیستم سره کنیکټ کول آن کول دي هغه سره بده ټولا مسله بالکل ختم شي نه به خلکو ته لوډ شیډنګ یو نه بل سے نه بل سے دا اوس دا غوزی مور جوړي کې موږ خو د سیستم حصہ نه یو کم کار چې منګ کړه دي دا سوال تاسو راغوی نه غوړی چې یا بده کې 500 روپے نور جمع کول غواړي داخلو غواړي کټول فند دې شوی ر او کاري هم ټول شوی ر دومره غټ لاین دا غرونه موږ په پلای کې کټکړي تاسو راغی ویډیو زوم شي غرونه کټکړي او غدل تاسو تر سوال دومره 12 انچ پایپ دا یو پټول کے پی کے کی ٹول نہ غٹ پروجیکٹ منگ دا کڑے ہو پاگ دور کے پٹول پاکستان کی درم نمبر غٹ غٹ پروجیکٹ ہے دوم علاقت پہ رکھ لے اس تو خلق تو فائدہ نہ رسے دل یو یو رس ذائقہ کے دل انتہائی زیادہ دے اور نا انصافی دا تو سیاست نہ بالا تر آج سیاست کے سر رزلٹ خورا لے تاکہ نہ بالا تر بحیثیت دا دے سواتی ہو دا دے خلق ہو دے ٹول نہ سوات خلق ہو نہ ملکنڈ خلق تکلیف ہو منگ دام محسوس ہو چہرا کہ سیاسی خبر ہے منگ میں ڈیمانڈ ہوں نہ کہ خدا سیاسی خبر نه انسانی خبر ده از خلکو سره زیاتې ده چې منصوبه شوی ده او جوړ شوی ده کم جواز د ګیس محکمه پیش کړي کم جواز د نور خلک پیش کړي چې ولې دا نان کی ولې دا ان کی نه چې خلکو دا ان شي یو دم د دوه پرشر دومره غش سیوا شي او خلکو د ریلیف میلاو شي زما په ایسه چې کم کارو او د الله تعالی شکریا ده کوم بیا ده کوم چې الله تعالی مولا توفیق راکو هغه ما ډیر ډیر پا کار کړي سر جذباتي ایموشنل ابتداګانې مې نه کړي اور داغا نو روم پہ اپنا جب کم جا کے سنگ پر آتا جی پر ٹول سواد کے خوارا ہو اور دا زمان جیالی پہ اپنا چانا نہیں دیرا پٹ کری اور داغا دا منصوبے منظوری شوی دی پیسے فنڈ محکموں تا میلاو شوی دی نواز شریف سے پدا ہو رکی پکار جا ہم دے خلق دا ریلیپ میلاو شی جاگا 12 inch پائپ سٹارٹ کی ٹول سواد آخری سار دا گیس بدوما دبا ہو جی جی آگا دبا ہو اسلام آباد کیوں نے جی سب دا تو ہے چھے مسلم لیگ نون یو مشہور نارا و اخپل وزیر آلا تاسو چونکہ پا حکومت کی خورانر لئی پا اپوزیشن کی را لئی نو اپوزیشن مطمئن دے دا دا سواد دا وزیر آلا نہیں مطلب زمان دارا پارا دعا دا نئے خواہشات تھی او محمود خان اشریف سڑے دے دارا شرافت ریسپیکٹ کو ہم قدر کو او موت مبارک باد عمر کو پارا ٹیم کی دارا پارا ضرور زمان دا خواہش تھی جلال تعالیٰ غلی توفیق کر گی او اگر اللہ تعالیٰ توفیق کر گی جاگا در سواد تا پارا در ملکن ڈویژن تا پارا دے پسماندہ والا غورا پارا خپل اختیار استعمال کی او دا
یو طرف ته و دې ځکه کار نه کوي خو د هغې کار کول ډلیوري کول غټه خبره ده چې هغه خپله هغه عده چې کومه د میلاو شوې هغه استعمال کړي او په ترجیحي بنیادونو خپله پسمندګي او علاقه دا چې اول ما کم کارونه منظور کړي دي هغه سرته ورسي او ورسره نور دې علاقې ته چې هغه د کوم چیپ منسر سلاټ میلاو شعر چې هغه هر څومره وخت دي چې هغه استعمال کړي زموږ خو بالکل د هغوی دپاره هم موږ همیشه دا خبره کړو چې الله تعالی د هغو نه هم دغه توفیق ورکړي موږ بغیر منډیټ نه څه کړي دي اوس هغو د دومره غټ سلاټ دے زیتا معلوم شہر ہوئی دا مواصلات و وزیر دا ٹول پاکستان نو چیپ منسٹری ہو بل سو بل سو اس بغیر آغا آغا استعمال کی اول جزا من کمان گوئنگ منصوبی دی آغا سر تو رسے اور سرو سخپل یو ایڈیشن مرکز نے عمران خان نے مرکز کی پیسے والی اور دلتا پا صوبہ کے چیف منسٹر صاحب دے صوبے نے پیسے ور کی ہو دے علاقے دے بہتر ہے دے پارا جدا یو جنت تے زمان ضرور دا خواب ہو جدا یو جنت تے جدلتا آغا سے اہمیت دے تے ملاو شی جارے درے تزی پرون دے مٹے درے کی سزی دو دوار تلے برا بارین بل جاتا کم سائیڈونی دیم تلال شی تو یو طرف نبل طرف کھولے چرا او دا اختیار میں رشی پا غارت جاغار طرف تا بنیادی سہولیات رسی اور ٹو ارس دلتا ٹریٹ کیا وغیرہ آشی زمان نے سکی دیش وہاں پر ریکارڈ دی چرا سوئی اربون روپائی زمان سے واس کے دا منگل دا جگڑا کرلے اور آوڑی ہو دا نواز شریف سیب ناو دا بلنا دا ہر چاہ سرا دلتا دے خلق دا پا گراؤنڈ دا سہولی مداوز دا آغو فرد زمان دی ضرور دا امید دے زب باقیدہ دا غارت شرافت ضرور اعتراف کو او چرته مرغ بار کی داسې خبره مغه همیشه لپاره د نه خواهشات او زار کړل چې الله تعالی دې غره توفیق ورکړي توفیق ورکړي کامیاب شي اخیری پښتون را کوم جی سګړې پاکستان تر کې انصاف حکومت سره هغه خپل دغه 15 کال چې دا وخت په پوره ډیره مشکله ما ښکاري ډېر نه ممکنه خبره دا زمنګ مطالبه نه دا چې مسلم لیگ پی ایم ایل این ډیمانډ دی منګواړو چې پوره کی خو نخکاری چې پوره کی کدا چې دیش پگو میچ کې پاکستان د سمر نقصان ورسېد او په دې سپیډ باندې دا ډیلی نقصان رسېدل جاری وي نو زما په خیال لغه ملک بیا پاتې شوی هم نه خدای خبره جا به کمزه ترستل چې کم دا وو ټیم دی کم دا وو ډیلیوري دی کم دا وو ایجنډا را تر نن ورځې پورې هغه سره ٹوس پروگرام سے نہ ایجنڈا سے پر کم نوم چی آگوئی ووٹ عمران خان در قوم ناغس در آگا ٹھولی وادی خواہ پر ایخوئی پائے ہوئی یوٹرن واغس آگا یوٹرن منیا فخر کئی نیر افسوس خبر تو جی چاہ سر یہ وعدہ کئی کمیٹمنٹ کئی دا ہوئی ڈیل لے خلق تا خلق دا منشور ورکا خلق راگا منشور تحت تا تا ووٹ ترگ چی تاک پر منشور پر خود آگئی نا واپس لڑے پشاش وی نو تا تا بیاد حکمرانہ سنگا حق کی نو منگ درہ سخکاری جی کم ریکارڈ دے و کم ڈیلی پاکستان تا کم نقصان رسی نو ما تا ہرگز دا نخکاری چی من خدا دعا دا چی ٹیمو باسی ما تا خکاری نا زمانگ دا چار تحریک نا علاوہ پخپل بدا ورزی کی چچا اوٹ ورکڑے اغم خپا او چچا ندے ورکڑے اغم خپا چچا ورکڑے دے اغم تزان بدر دی ہوئی کہ کم خلق در ملک مقتدر القی دی اغم دا گوری چ پاکستان ہم مٹولیو گنا زیادہ پی کی پاکستان کے تنخواہاں نو پیسے نہیں او دا خلق بنا سے خدا خبر سب جڑی نو مت نہ کرے ہر گز جے حکومت د کال یو نیم کال نہ زیاد وہ چلی گئی دا ماں تو بالکل نخ کرے اور دا بخواہ مخواہ ملکی مفاد کی دسی کی چہرا خلقوں نے یا فریش مینڈیٹ والی یا ان ہاؤس تبدیلی رہا والی اگر دو خواہ مینڈیٹ حل تم اصلی مینڈیٹ خود ہے نا پر چلو روٹوں میں حکومت جو کرے دا اگر مختلف اچار پارٹائی دی پا آگے کی جگہ تا عمران خان دا کراچے بدتخور مافیہ وی آگا خلق ہم دے کم دا جبارے پینڈائی چپڑا سی وی آگا خلق پاکی ہم دے کم دا بجرے پنجاب لڑو نغٹ ڈاکوی آگا پاکی ہم دے کمی جی اوٹ آگا سترے پا دے نارو آگا اوٹ آگا سترے نو آ خلق جے کہ میں نارے والے ہیں اغم دا حکومت او سسٹم ہی صدا پارٹ تے نو من دا نہ کری جا او چلی چینج بس ضرور رہے ان شاء اللہ تعالی او دا من کو امید دے پ ملکی مفاد کے ملکی مفاد کی چینج جی ہر پاکستانی دا خواہش تے ضرور رہے